أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سب نبيا فاقتلوه ومن سب أصحابي فاجلدوه أو كما قال عليه الصلاة والسلام ناموس محمد کا بغیرت مسلمہ ناموس محمد کا بغیرت مسلمہ استاب ایمان خکارشنن بشی اوچت مسلمہ او کپتا گران وی پر اختیار رسول اللہ عربی کپتا گران وی پر اختیار رسول اللہ عربی مال و سر ورکڑا چ اللہ در کی جنت مسلمہ او کدا قربانے میدان کے لرش وی سر پیرا کد قربان میدان کے لرش وید سر پیرا رسول اللہ بد انکڑی شفاعت مسلمہ رسول اللہ بد انکڑی شفاعت مسلمہ و دد اسلام د پارغاخ د پاک حضرت و شہید دیر و اصحاب و پری مندل شہادت مسلمہ دد اسلام د پارغاخ د پاک حضرت و شہید او دیر و اصحاب و پری مندل شہادت مسلمہ و پدے بے خوند جوندن ستابہ ندے اور پورشی پدے بے خوند جوندن ستابہ ندے اور پورشی چت جوندے گرز توہین شید حضرت مسلمہ محمد امین در لخبر در کچھ رست نشے محمد امین در لخبر در کچھ رست نشے مخد تور مشپ میدان د قیامت مسلمہ چکو ما بیدبی او گستاخی پنیز دے وقت کے دا ہندوستان پا سرزمین باندے شوی دا داغی خلاف دا خپل آواز دا خپل محبوب علیہ السلام پا در کی خپل حضرے لگولو دا پارا او دا پاکستان ارباب اقتدار تا ہندوستان تا او دا ٹول دنیا گستاخانو حمایتیانو تا یا واضح او پیغام ورکولو دا پارا تحریک لبیک پا ٹول پاکستان کے دا احتجاجی مظاہرو اعلان کرے دے صرف دا دے دا پارا چھ سعیدہ زمون مینس کی دا تقسیمون کی دیشی چھ سوک با پنجابی وی سوک با سندی وی سوک با بلوچے وی اور سوک با پختون وی زمون دا تقسیم کی دیشی چھ سوک ڈاکٹر دے سوک دکاندار دے سوک انجینئر دے سوک عالم دے سوک عالم ندے سوک قاری دے اور سوک زمیندار دے دا چا چکم دے یو شعبہ دا دا چا بلا شعبہ دا دا تقسیمون زمون کی دیشی خویادو ساتے سورلس نیم سو کال پسم دا حضور غلامان طول عالم کفر او داغی حمایتیانو تا دا دے پیغام دا پار جمع دی چننم الحمدللہ مونگا عملنم که کمزوریو کمزوری بیو خو الحمدللہ چی دا حضور دا عزت خبر راشی نو یو کمزوری مسلمانم دا حضور دا قدم پا خور مبارکو باندی خپل زان قربان اول خپل سعادت گری لبائی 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 یا رسول اللہ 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 لبائی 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 من سب نبی فقتلوه تاج داری ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زکا قدردانو مغرب ہمیشہ دا پارا کوشش دا دے چہ دے مسلمانانو نا دا اسلامی جذبہ حمیت او غیرت بہر کو او دے دا وستو دا پارا گی قسم قسم پا وقت وقت سر اخپل چکم دے سکائی ٹیسٹ کائی چاہیا مسلمانانو کے دا جذبہ پاتے دا کنے دا پاتے افسوس دا دے چہ دے نوڑان دے دا فرانس مسئلہ رالا پا آگا ٹیم کے کمونگا دا فرانس خلاف دا سنگ چنن دا انڈیا خلاف رہو ہے تو دار یو خبر یو مسلمان ہر خبر چھے دادا تاسو زین کے واچا وے کمونگا فرانس لے صحیح جواب ور کرے وے کمونگ دا فرانس خلاف بر وقت پاگا وقت کے صحیح اقدام اچھت کرے وے زدر تا قسم خرم چھے داگا دا غواگانو دا مچاز اسکل والا بنن دا جرت نوے شوے چاگی بزما دا جانان بے دبیو گستاخی کرے وے افسوس دا دا غیتا پتا دا چی دین اولان دے فرانس پا سرکاری سطح زما دا جانان بے ادبی و گستاخی اکڑا سرکاری سطح حکومت دا غی ملاتر شو ادرے دور سرا باغ اٹیم کے میدان کے صرف یو جماعتو او آغا جماعتو تحریک لبائی کا یا رسول اللہ اگی میدان کی وغیوی چی فرانس لے جواب ورکے
آغا وقت کے چرا کم خلق نن وئی چ کرسی تے نہ لاڑے نو اف دے انڈیا سر مصنوعات او بائیکاٹ کے دے انڈیا خلاف صحیح قدم پور تک ہے میں افسوس دا دے زمونگا خلق عوام یو گورا دے تے عشق رسول وئی میں دا عشق رسول نہ دے دا اسلامی ٹچ دے اسلامی ٹچ صرف دا دے دا پارا چرا خلق پدی نوں باندے دھوکا کا چکل استا حکومت او زما خامخ در سر ناستم نو نور خبر ام نکوما نخبل تحریک مذاکرات ما کڑی دی ما سر دا ٹول وزیران ناستو شیخ رشید ناستو دا نور چکندے فیصل واو دا ناستو دا نور الحق قادری صاحب ناستو دا نور ددوی وزرا ناستو چہ ددی شات اسوک دیو دی پشکول ا قیدارے ناستے وے چہ مون ورتوی دا مصنوعات او بائیکاٹو کے سفیر واپس کے نو ددوی دا خلو دا الفاظو دا نن چوی چہ مون دا غلامین آزاد یو او تاسو پ غلامے کی گیر شوے دا ددی دا خپل خلی الفاظو دا ریکارڈنگو نہ کیگی نہ یوی یوی خبر ذمہ وار ما دوی پخپل خلو باندې دا وی چہ مون غلامان یو منگ اعتراف جرم کو منگ فرانس لے جواب نشو ورکولے منگ مصنوعات بائیکاٹ نشو کولے زمونگ معیشت بکینی زمونگ معیشت بغرق شی زمونگ معیشت بتباشی میں چھتا نبی دا عزت خبر ہے نو بیا معیشت ہو سکے پزاد دا خدے قسم یو پاکستان نا پا کرونو نو پاکستانو نا زمان استاغن دی اربون انسانان ناغ خورو نمزار شا چی چرتا یو زل زمان جانان خپل قدم مبارک خود لے دے فرانس لے جواب اور کڑے وے افسوس دا دے پاگا وقت کے جواب پہ زے باندھے چدا بے سر و سامان ہے کہ حضور غلامان رہو حتل نو دی رو جب پخلے زمون دے کارکنانو پخلو کے ڈزے اکڑے داغی سینو باندھے ڈزے اکڑے رو جب پخلے زمون شپک دیر کارکنان شہیدان کڑ زرگن علماء جیلونو کے بند کڑ زمونگا میر محترم سمیت شپ میاشتو باندے اسیران اخپل دجیل و قید و بند صوبتو نا برداشت کڑ مونگ الحمدللہ آغا تکلیفو نا خو برداشت کڑ خو مونگوے یورز براشی چی دا قوم بدا خبر تسلیم کی دا قوم لبا اللہ دا یوی یوی خبر جواب ہور کی چی مونگ دا ذات دا پارا نور آوتلے مونگ دا اخپل و سیاسی مفاد دا پارا نور آوتے زمازن ندل توین او ساسی چی دا مسلم سوک دا اخپل ذات دا پارا استعمالی نا حضور دا عزت و ناموس مسلم سوک دا اخپل سیاسی اغراض و مقاصد دا پارا استعمالی چی دا چا پوڑان دے نواز شریفی نو میں یار جداوی شہباز شریفی نو میں یار جداوی او چکل عمرانی نو میں یار جداوی نا نا قسم دے کدہ دے مقابلے کہ پلار امراشی نو پلار پلار ندے چی زوے امراشی زوے زوے ندے چی یار او دوست راشی اگر دوست ندے دا مسئلہ دا سدا چی دلتا نا پلار نا مور نا یاران نا دوستان نا رشتہ دارے نا چکم دے دا دنیا بلا یا رشتہ دلتا کہ مخامخ والار دے صرف زما استا مدینے منورے جانان مکینی گمد خضرا مبارک ولاڑ دے دل تبل سوک نشتا افسوس دا دے چہ دا مسلم خلق د خپل سیاسی اغراض او د پاره د خپل مفادات او د پاره استعمالی یعنی عمدہ زمونږ دارا وطل مخ کے دیش گردی وا دارا وطل مخ کے غداری وا پدے را وتو باندې دو مرزو دا چوک گوا دے چہ پدے چوک باندې مونږ پرمن راوتیو پمون باندې رسے ونیٹی ہے او د دیش گردے مقدمی جوړی شوی دی نسد پارا امدارا وطلو نن تم دے قوم تا لگیائی چرا ہوز ہے تیر کال دیشگردی وا نن عشق رسول سنگ شو چھ تیر کال غداری وا نن دنا موسر سالت پہرداری سنگ شوا معلومی گی دا چھ نن کرسے لارا نن چکم دے اقتدار لارا نن چکم دے آگا دنیاوی جاہو جلال لارا نو تا دا دنا موسر سالت مسئلہ را یاد شوا دا مسئلہ آگا پا آگا ٹیم کم آگا مرد کلندر چھ خپو باندے معذور ہو پا ویل چیر باندے بناستو حضا قبلہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی لے چھ دے قوم تیویلی اوچو گوری قوم خبردار شے دا مسئلہ دا دنیا دا مسئلو گندے ندا دا دا کائنات دا ٹولن اہم ترین مسئلہ دا ٹولن حساس ترین مسئلہ دا پا دے مسئلہ کی امت دو نمبرے ندی کرے او چچا دا حضور دا عزت او ناموس آگے طرف تیم پا غلط استرگ باندے او قتل زما دا جانان دا در خورو تیم سپکو قتل نامیر المجاہدین ما فرمائل وی زما دا گیر سپی نشوا خو ما ندی لی دلے چچا دا حضور دا در خورو تیم سپک قتلی دی آگا اللہ کریم جل جلال
جلالهو بچ پریخی وی والله چې چا د حضور د در خاور ته سپک کتلی الله په دنیا هم ذلیل کړی دی و آخرت به هم تباه و بربادی. سبحان الله. زه نن تپوس کوم الله اکبر جواب چرتا لاڑ تبا دے او که تبا ندے دا پیٹرول ریٹ چرتا لاڑ دا ڈیزل ریٹ چرتا لاڑ ام دارنگے پا ملک گرانی کم زیتا لاڑا ولی چتا دا حضور دا عزت سودا کرے دا تا دا حضور دا ناموس سودا کرے دا او قوم تا ولی سزا ملاوی گی قوم تا زکا سزا ملاوی گی چی قوم بانی دا خپل قائد دا خپل لیڈر غیرت گران دے دا خپل لیڈر بارا کی ٹھوپا گم رالی دا خپل ذات بارا کی دا بل کورا مرا نئی تو گورا دا پختانو اکثر جگڑی دا دے ندی چی دا بل کورے وران کری وی ما تا کنزلی کری دی خوچی دا کنزلی خکارت اور باندے یوی ملعون آسیا ملعون حضور علیہ السلام مبارک پہ دربار کے اکڑے او بیا دو پاکستان سیشن کورٹ او ہائی کورٹ پا خپل ججمنٹ کی اگر نقل کرے قسم در تا خورم چا اگر او گو رہے تاسو لبا پا دنیا کی جن مزہ در نکی جن بخون در نکی پا دسی الفاظ و اگی دوان جہان سردار یاد کرے دے او دا دا پاکستان دا ہائی کورٹ او دا سیشن ججمنٹ ہوئی دام نہ چمنگ جذباتوں کے راغلی ہوں داغے نہ پس صرف دا یورپ پہ وینا باندے زما دا نبی دا عزت سودا و شو قوم تماشا کولا چمنگ داغے خلاف رہوا تو آگا درے کا لوڑان دے پدے چوک کی بگرفتاری تا ستا یاد شی شپاورا زی بزا مونگ دربار کی پولیس گرزے دل ما تا خلقوے شفیق بس کا داتا سکے ستاسو دربار تا خوچر تا پخبلے وردے کم پولیس نے دی درگلے نن ستاسو کورون کی گرزی او دا کورون دا کمرو ناغی المارے لٹائی ناغی درازون لٹائی شپاورا زی چاپی دی ما ورطاوے منگلا ندھا کرے منگ ڈاکا ندھا کرے منگ ملک ندھی لٹ کرے منگ کرپشن ندھے کرے کمونگ تدا دمرا عزت ملاو دے چدا خلق را للاس خولئی دا حضور پا نم باندے خولئی دمرا عزت ملاو دے استانے تدا جانان پا نم باندے ملاو دے مونگ دے قوم لروڈو نا ندی جوڑ کرے نم تاس فرمارے ور کری دی چدا چا پا نم باندے عزت ملاو دے میں قسم بزاد دا خودے دا خو پولیس گرزی را گرزی واللہ چدا استانہ ٹکڑی ٹکڑی شی نو بیام حق نہ ادا کی گی زکا چدا چا پا نم عزت ملاو دے مونگ بدا آغی ہستے پا قدمون کی دا خپل پڑ کی دو انشاءاللہ آخری خبر در تکوما کم از کم چی پا دے مسئلہ کی خپل میار چی دے نو دا یو ساتے دے مسئلہ کی نا پاٹے چلی گی نا برادرے چلی گی زما دا خبر دا زلپ وگو نو باندے وارے پا دے مسئلہ کی نا پاٹے چلی گی نا برادرے چلی گی نا شاگردے استازے چلی گی نا پیرے موریدے چلی گی پا دے مسئلہ کی یو سیزم نا چلی گی چی کلا ڈالر مثلاً اگا پا بحثی کے ہو سو کے ہو عمر تیرے دو دو سو تورا سے دو جن تیرے گی پیٹرول چے پشپیتا باندی ہو جن تیرے گی دو سو دس باندی شو جن تیرے گی عزت مندو بیام تکلیف دے غریب تا مون تا احساس دے دیر تکلیف دے مون تولو تا دے خو جن تیرے گی خو قسم در تخرم کپا دے مسئلہ کی مون مداحنت نکارو آغستا او پا دے مسئلہ کی مون گروستو شو زمونگ با درے ٹیم روٹے پا زیبانے پا یو ٹیم روٹے باندیم جن تیر شی او کہ یو ظل مکینی گمبا دے خزرا زما جانان مبارک رانا مخ مبارک وارا ہو او اگی مبارک رانا ناراض شو چی زما امت لپا خپل ذات غیرت ورزی پا پلار و مور باندی غیرت ورزی پا خپل خزا باندی غیرت ورزی او چی زما دے عزت و ناموس مسئلہ وی امن امن کئی بیا چکم دے پاگی کی پا خپل آسم نکی کی نور باندیم گتی اچتائی یو زلان جانان مبارک مخ مبارک واڑو واللہ کہ نہ دنیا کی گزارو شی نہ پا قبر کی گزارو شی نہ پا ورز دا محشر باندی گزارو شی یو ٹیم کیم دا حضور نہ بغیر گزارا نشتا مونتا پا قبر کیم ضرورت دا مدینے منورے دا جانان دے کلمو چھ دے قبر کی تن تنہا پریگ دی اوزا مونگ زوے
زمون پلار زمون یاران پا مون باندې خور را واچای او دا خور انبار را باندې و لگای او پور خور را باندې انبار کی نو بیا مو پدې مقبره کې تنه تنها پریږدي ټول را روان شي که پاک کورس باندې چې د تنهایی شپه ده یوازې شپه ده نوی کور دی اس توخه نشته که زما ستا د دغې تور له حد د رڼا دپاره راځي نو هغه م ذات بابرکت د مدینې منورې جانان مبارک دی چې په دغه وخت مو هغه یوازې نه پریږدي موږ د هغې نبی سره ولې بې وفایي وکړو چې کوم نبی موږ په قبر کې م یوازې نه پریږدي کم نبی چه ده محشر پورز بانده تول نبیانم نفسی نفسی وی پلارم ده نمخواری مورم ده نمخواری یوم یفر المرء من اخی و امه و ابی و صاحبته و بنی بچیم پکار نرازی رشتہ دارم پکار نرازی یو زما جانان مبارک بی چه ده محشر پا میدان بانده با امام طبرانی حدیث را نقل کرده ده چه حضور ده امت حالت گوری چه زما امت بانی تکلیف ده زما امت پسخته که ده زما محبوب علیہ السلام با دخپل سر مبارک نامام شریف لری کی او پسر طور سر بانی با حضور دخپل امت ده پارا پا جڑا جڑا بانی دعا شروع کی دخپل امت ده پارا با اللہ تزارے شروع کی دخپل امت ده پارا با سجدہ بانی پریوزی نن امت دم را بے حصہ شو دم را بے زمین شو چه ده ملک و قوم ده چیف آف آرمی سٹاف پا عزت خبر راشی نو آغا سڑے دو رزو که غیبی ده غبتم نلگی چه ده ادارو خلاف خبرو که کلونو کلونو ده پار غیبه چه انڈی آستا ده سرحد خلاف خبرو کی نو غوری شاہین و عبدالی را نیخ شی او خالد و زرار تینکوڑا کی چه مون بسکو مون با ده خبل وطن دفاع کو قسم ده یو غیرتمند مسلمان پا نز بانده یو وطن نا پا عربون وطنو نا ده حضور ده قدم ده خور و نمزار و قربان شا چه آغا خبر رازی حس حل چل نشتا حس جواب نشتا پا ده وجه قدردانو تحریک لبیک ده فیصله کرده ده چه تر سو پوری ده نو پور شرما چه ده ده ترجمان ده ده موجوده تندی حکومت ده اگر چاگی صرف اور صرف نہ باہر ملکونو پر او باندھے نہ باز عرب ممالک پر وینا باندھے خپل موقف نہ یو قدم را رست شو او غید خپل پاٹھے کے دا غیر رکنیت معطل کو خو منگوایو دا سزا نا کافی دا وے گئے دے باندھے سزا ولے گستاخ نبی کی ایک ہی سزا جمع باندھے ہوا خپل حاضریو لگے گستاخ نبی کی ایک ہی سزا گستاخ نبی کی ایک ہی سزا اور پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان دا روٹی کپڑا مکان دا پارا نو جوڑ شوی دا ہندوستان کی مو سکول کالج او ٹرانسفارمر دا پارا نو جوڑ شوی اسپتال دا پارا نو دالتا مو دا دین خو سدا پارا جوڑ شوی دے پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا بس دا دے دا پارا جوڑ دے لہذا چہ دا صرف دا دے ننا کچرتا حکومت دا دی پشا باندے والاڑی او دا دا خپل ترجمانے نا ناخوا کئی نو او دیر انشاءاللہ دا خپل حکومت تویما چہ تاسو دی باندے زور روڑے چہ دا دے خزنہ دا برات اعلانو کی دا خپل ترجمانے نا لری کی کدا سی نئی نظامونگا دویم مطالبہ با بیاد حکومت پاکستان نڈی رسخت ہے بیاد آگے دا پارا چھ مونگ تر ہر حد پوری زتی ریگو با میدان نبی عرصو کے دل نشتا چھ دا ذات دا پارا جواب کولے شہد حضور دا پارا جواب ہوکے صحیح جواب ہوکے زمونگ احتجاج رسمی ندے زمونگ احتجاج دا پاٹے دو چھتولو دا پارا ندے زمونگ احتجاج دے دا پارا ہم ندے چھ نور ملکون احتجاجو کو چھ مونگ ورسر یوشو مون پا دے مسلو کہ الحمدللہ ہمیشہ چھ احتجاج کرے دے او دا غید ارتزا وجم خیمہ دے ہندوستان پا ٹولو ٹیویانو باندے کہ دا یو شخصیت گونج دے او دا غد خبرو گونج دے نو آغا شخصیت دا تحریک لبیک امیر حافظ سعد حسین رضوی دے چاگی وی وی دے پوی دے انڈیا لدم کی ورکائی حالانکہ نورم دم کے ورکڑی دی خود نورو دم کے اگی تا پتا دا چھ دا دا خبل ذات دا پارا دی
او چې دی یو شخصیت دمکی ور کړی دا هغه دمکی پټول انډیا په چینل باندې دا تا به سوشل میډیا باندې لیدلې وي مونږ وایو چې په دې مسله کې مونږه پټه نه ټسو په دې مسله کې مونږ خپل عزتونه خاورو سره ملاوو مونږ ځکه وایو چې څومره عزت دی دا د حضور د در په خاورو کې دی که مونږ دې ته ځان وسپاره الله به د دنیا عزتونه مراکیو د آخرت عزتونه به مراکیو لہذا زمون پر زور مطالبہ دا لیکل والا دیو لیکی چھ حکومت وقت دے پا دے مانے زور روڑی چھ دا دے نخبل ترجمانے نا دے فلفور دور مانے معطل کی اور پسے چھ دا دید قانون مطابق کم سزا دا اق سزا دے ورتوا ہو رہی بصورت دیگر دے حضور علیہ السلام غلامان کا دلتا دی کپا ہندوستان کی دی کپا سوشل میڈیا با نکم ملگری آوری دا ہندوستان پا ہر یو جلسہ کے اور پا ہر یو احتجاج کے زد ہندوستان خپل مسلمانانو تا دولاسی سلام پیش کوم دا غی وجہ دادا چا غی ال تاقلیت کی دی آغی بانے دباو ڈیر دے دل تا خو منگ چگے والی شو خٹیر پروانشتا ال تا دا سکول ڈیر گران کار دے آغی لگیا دی دا دے خلاف اور بیا عزتمندو پا ہر جلسہ کے آغی دا آغی مرد قلندر امیر المجاہدین حضرت قبلہ خادم حسین رضوی سے مبارک تذکرہ کئی او بیاد لبیک یا رسول اللہ نارے وئی او بیاد من سب نبیین کم چیز تحریک لبیت سلوگن او نارا دا بیاد آ نارے وئی او سوشل میڈیا باندے او گور اداد زی مدارے زیدے یا با خبر چم دروگو کما نیاد ساتے قدر دانو دا رب مجرم ما ستاس مجرم ما او بیاد چکم دے دا دے دمرلوی من سب مجرم ما اگی پخپل باندے بے گاور یا مقبول جان سرا پر ٹویٹر سپیس باندے لینڈیان مسلمانان لگیاو او اگی ورطوے کم جذبہ چھے آگے مرد کلندر قبل امیر المجاہدین خادم حسین رضوی سے مبارک ٹول دنیا لور کرے دا نند آگے اثر دا انڈیا دا مسلمان بچی بچی پسینہ کی موجود دے لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی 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 انشاءاللہ اللہ با وخرا ولی جسنگ ایدل تا پسلمان تاثیر ملون باندے ممتاز قادری ور مسلط گو اور از براشی انشاءاللہ چی دا گی نوپور شرم او دے حمایت یانو با اللہ یو بل ممتاز قادری پیدا کی گا خیر اور سنگ چالتا پر آج پال باندے غازی المدین شہید ور مسلط گو دادا اللہ کریم انتخاب دے بیا با اللہ دے چاہ انتخابو کی انا کفیناک المستحزین انشاءاللہ دا زما اللہ غستے دا اس خوبی ہم مسلمانان موجود دی قسم در تخرم چی یوم غلام دا حضور ہم موجود نہیں اب یام دا حضور دا عزت خبر راشی اللہ با دا کار دا زناور نوالی اللہ با دا منگولو دا سپی نواخلی آغا دا منگولانو سپی چی یا آغا تڑل شوی دے او منگولانو چکم دے دا عیسائیت قبل ولو دا پارا میں فل جوڑ کرے دے او پا دیکھے او شخص یو سڑے را پاسے دا بدبختا عیسائی مبلغ او اغز اما دا جانان پشان کے بے ادبی او گستاخی شو روکڑا چکلے گستاخی شو روکڑا مخامخ دغس پہ چکم خکاری سپے ویچ دا اغا کارم چک لگول نی اغا تڑلے شویو چا اغا سنگا واورے دا چا خبر دا حضور خلاف شو روشوے نو اغا سچالو کا ہونا کا کلبن سیدن مربوطن آلتا یو سپے تڑلے شوی خکاری سپے چا اغا دا حضور خلاف خبر آورے دا خبل زنزیر اشلو دا حضور پا گستاخ باندے را ٹوکڑ خلق رالو او دا سپے تنا لرے کا واپس ہے اتڑو ناس تو خلقو کی چاوے وی حازا بکلام کفی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی سپیچ پتا باندے حملہ اکڑا تا دا مسلمانانو دا نبی گستاخی اکڑا زکی در باندے حملہ اکڑا باغو اتوے نانا بلکہ دا سپیچ دے دا دیر زیاد تگڑا دے اور دیر چکم دے اوران دے زمان پا تقریر کے دے تا اشارہ شون دے دا وجے اگیوی دا سی بھائی دا بیا خبر شورو کرے چے بیا زمان دا حضور گستاخی شورو کرا پا دکھا ٹیم کے سپی بیا را ٹوپ کرے اور آگے دا دا پا دے مرے بانے خلقی خودلا چے خلق رات اللہ دے تے خلاصاو سپی دا دا مرے دو ٹکڑے کرے وہ مردارے دا گلتا را گوزا ولے زکا قدر دانو دا با زمان خوش قسمتی کا اللہ زمان ندا کار اخلی چھے مون دا خبل نبی دا عزت دا پارو دریگو دا خبل نبی دا ناموس دا پارو دریگو انشاءاللہ تحریک لبیک پا ہر وقت کے پا ہر میدان کے کمخامخ جیلو نہیں کمخامخ گولیوی کمخامخ سیدھا فائرنگی تیر کال پا تاریخ کے پا یو جلوس
نیم منٹا مخامک فائرنگ نرے شوے لکھا کم فائرنگ چھے سابقا ملون حکومتو کو دا حضور پاشکانو باندے پا دے مسئلہ کی دا ننت خلقو آشک رسول جوڑ کرے دے زبیم دا آگ آشک رسول دے چھے دا حضور پا غلامانو باندے سیدھا گولے ورولی نید دے نیم منٹا پک دیرش مسلمانان روجہ پا خلا شہیدان کری دی صرف دا فرانس پا غلامے کے کہ دا حضور غلامی کولا خو فرانس لبے جواب ور کرے وے بے چھ دا استاسو دا گن دا مطالبہ دا زمان مطالبہ دا خو آغا الحمدللہ اللہ پاک دا گے بدلے اخلی امونتا مخیطا دی او دا تا اس طرح ہم دا آغاز دے دا انجام ندے دا دین بزیاد زلیل کی گی انشاءاللہ او آغا خلق با ور سر زلیل کی گی چھ سوک پا دے باندے خاموش شیطانان پاتے شوی دی اب دا دی سر باندے زلیل کی گی او چھ چاہ دو زور دا پارا نخپل تن مندن قربانی ور کرے دا نخپل وس مطابق ور کرے دا انشاءاللہ غلب پا دوان جہان باندے اللہ پاک خیر ور کئی دستاسو دا ٹولو ملگرو دا ٹولو دوستانو بالخصوص دا غیوسی میرا مرزے دا تحریک لبائک دا مشرانو دا کارکنانو دیر شکریہ ادا کوم چھتا سو پا گن تعداد کے دل ترالے پٹول وطن کے چھنن زمونگا میرے محترم کم کال ورکڑے ہو الحمدللہ چھتا ٹولو نا مرکزی ریلی با اس تداتا دربارنا حضور امیر المجاہدین تر مزار پورے او دا لیاقت باغ راول پنڈی کے دا لیاقت باغ نوالا تر در دا فیض آباد دا شہداؤ آگا یادگار پوری کی گی اللہ کریم دے دگا ٹولو خلق راوتل دا حضور دا دین دا دشمنان دا پارا دا ذلت اور رسوائے سبب و ذریعہ و گرزائی او حکومت وقت ویم چھے دا سابقہ حکومت نا عبرت و اخلا پا دے مسئلہ کے دا خپل غیرت ایمانی مظاہرہ کا انشاءاللہ چھے اللہ و پاکستان دا دے سختوں نرا باہر کی او کدا سوی او کم قوم روزانہ دا خپل رب سر جگڑے کئی او کم قوم دا حضور دا عزت سودا کئی اگر چر فلانہ دا مندلے اب اور رس پو رس تباہ کی گی دا پاکستان دا کامیابی یا راز دادے چھ خپل نبی در تزان اسپاری عزت پا آئی ایم ایف کی نشتہ عزت دا یورپی یونین سر نشتہ عزت دا مغرب سر نشتہ عزت او کامیابی اللہ دا حضور پا قدمنو کے خودلے دا پا اسلامی نظام کے خودلے دا اللہ کریم نستاسو حضری کو بولا کی